اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. سورۃ طه مکی سورت تے څنګه چې ترتیب مصحفی کې ده دغسې په ترتیب نزولی کې هم د سورت مریم نه رستو ده. مخکې سورت کې چې کله عجز د مستفینو ذکر کو نو په دې سورت کې به ذکر کوي ابتلا د مستفینو. مخکې وی الله ته عاجز دی، دلته وی چې په دې باندې امتحانونه راغلي. دعوه د صورت هم دغه ده، ابتلا بالمصائب، تکلیفونو کې اخته شوي دي. انبیاء علیهم السلام برگزیده خلق دې دپاره چې دا پته ولګي خلکو ته چې هغوی ګوره پیغمبران وو خو الهه نه وو. خلاصه د صورت به صورت کې درې ابتلاګانې دي، امتحانونه ازمایشونه دي. صورت کې دویمه خبره هغه تشجیع فی التبلیغ ده، پاسا دا مسله ورسوا، مسله د توحید دا خلکو ته رسول غواړي. او په دې صورت کې درېمه غټه خبره چې کوي ناغه تثبت د ساحرانو. ساحرانو ته وګوره څنګه کلک ولاړ دي، بل طرف ته دمکیانې ورکولی کېږي. منګ به یو قتل کو، پسولی به یو کو، لاس و خپې بدله کټ کو، هغوی سچې کولی شي وکا. داسې کلک ولاړو نو ته هم کلک ودرېږه، په دین باندې عمل وکا، دا خلکو ته ورسوه. ابتدانا د قرآن کریم عظمت بیانوي، د الله رب العزت وحدانیت او توحید بیانوي. الله رب العزت پوهیږي په پټه باندې، په ښه پټه باندې. الله عالم الغیب دی، بل څوک داسې نشتی. د الله سره د الله دپاره ډېر ښایسته ښایسته نومونه دي. ورپسې واقعه پیش کوي د موسی علیه السلام. سورۃ طه کې، سورۃ قصص کې پدې کې واقعا تقریباً اوږده ده. نور واقعات خو ګڼ دي، خو دلته کې تفصیلی د دې سورۃ طه او سورۃ قصص کې واقعه د موسی علیه السلام تفصیلی ده. موسی علیہ السلام پلار روان دے، خپل اهل وسره دي، د شپې روان دي، شپه تکتوره تیره ده، د وریځې او د بارانه ده، یخه شپه ده. مفسرین وی لیلتن باردتن مظلمتن، شپه تکتوره تیره ده، یخه ده، د بارانه شپه ده.
او پدې کې لار ته ورکه شوې ده، ظاهري لار هغه ته ګډه وډه شوې ده. دغه لار خو ګډه وډه شوه، خو لار بل لار ورته میلاو شوه. کور کې تکلیف دی، کور والو ته تکلیف دی، هغو له رڼام پکار ده، هغو له ګرمایش هم پکار دی. لاړ موسی علیہ السلام کوهی تور ته ورسېد، هلته ورته وویلی شو لاړ شه فرعون پسې، هغه سرکشه شوی دی. موسی علیہ السلام غیرتی سړی و، د هغه د غیرت ډېرې خبرې دي. وی چې را روان و کله نو د شپې راووتو، دې دپاره چې د شپې روان یو چې د خلکو نظر را باندې نه لګي. ولې کور زنانه دي ورسره، یو خو زمونږ د دې زمانې خلک دي، دا خو په داسې وخت کې وځه چې بازار ډک شوی، د بازار کې د اغوښتو لار نه وي، ښځه به پکې ځان له لار وباسي. موسی علیہ السلام وایي چې زما د کور والو پلو څوک وینني، په تیاره کې روان دی. لیکن چې کله ورته وویلی شو فرعون ته پسې لاړ شه، بیا یې نه د ښځې تپوس کړلی، نه د هغې د ګرمایش تپوس کړلی، نه د هغې د خوراک تپوس کړلی، نه د واپسۍ تپوس کړلی. موسی علیہ السلام سیده راغی فرعون خواله او وی 40 کاله روزانه تور ته توره راتبه او فرعون له دعوت ورکاو. داغه په مجلس کې، داغه په پارلیمنت کې چې څومره خلک وو هغې له به دعوت ورکاو. اونشوه 40 کاله بعد وی فرعون د تباہی خبره وشوه. موسی علیہ السلام ته وی ته اوزه. 40 کاله بعد فرعون تباه شو. داغه تذکره کوي دې دپاره چې ځان کې استقلال پیدا کا، داسې نه چې یو ورځ کارو کې ما خو ډېر شی مسله بیان کړه، ثابت ورځ ګوره د څومره ورځې وشوې، روزانه لګیا یم خبره کوم، خلک یې نه مني، خپل کار دی کوي، جهنم ته دې لاړ شي. څوک څه وایي څوک څه وایي، نه دا خبره دا د زړه تنګولو نه ده، زړه به نه تنګې. موسی علیہ السلام ډېر جلالي سړی دی، موسی علیہ السلام ډېر غصناک سړی دی، لیکن چې کله دې مسلې بیانولو ته راغی نو خبره لګیا ده، نو په نرمۍ کوي او زړه نه تنګ کړی، لګیا دی مسله بیانوي. ته به هم مسله بیانې، خلک به لګیایي تا ته بدرې دي وایي به د هغې جواب به الله کوي. نو موسی علیہ السلام هغه بیان کړلی، نو اچھا خبره کوله وي یو سړی لاړ، لکه زموږ دې کلي کې شورګره ده، د هغې نه ګېډۍ وتړه رایوړ، په غولې کې واچو او ها یې وکړو. ښځې ورته وې په دې ستړی شوې دې ته های کې، وایې غس دغسې اوچت کو د نامه پورې او بیا یې کته راخلاص کو، وی په دې ستړی شوې. هغه وی دا تر دې او تر دې نه ده، دا تر دې او تر شورګرې ده، شورګرې نه راوړه دلته کې پته دې ولګي. دا صرف دغه یو د یو ورځې مسله نه ده، دې باندې وستا عمر لګي. نو 40 کاله ولګېدو، څومره خلک چې مسلمانان شیو او نور فرعونیان څومره چې وو کافر ټول تباه شو.
طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. دې سورۃ ته سورۃ کلیم هم وایي. د موسی علیہ السلام واقعہ پکې تفصیلی بیانوي. طه بعضې وایي چې دا ویل کېږي اے سړیا یا رجل. ما انزلنا او بعضې وایي طا باندې طاهر او ها باندې هادي. اللہ پاک دے ہدایت ورکون کے دے. ما انزلنا علیک القرآن لتشقى نہ دے نازل کڑے منگا تا باندې دا قرآن دے دا پارا چې ته په تکلیف شے. تکلیف دا پارا خو نه دی راغلی. د بدبختی کتاب نه دی، د شقاوت کتاب نه دی، د تکلیف کتاب نه دی چې ته په دې باندې په تکلیف کېږي. الا تذکرة لمن یخشى مگر دا واز و نصیحت دا چا دا پارا چی یریگی دا اللہ نا. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا نازل دل دی دی کتاب دا غزات دا طرف نچی پیدا کری دی زمکا و اسمانونا اوچت. زمکا اسمانونا دای پیدا کری دا غزات دا طرف نا دا کتاب راغل لیں. اغا سوک دے الرحمن رحمان ذات تے علی العرش استوا پا عرش بانے برابر شے دے. اخوا منگا نہ پوئی علی العرش استوا سے مطلب دے اللہ پا عرش باندے برابر دے، عرش باندے دے. نور متشابہات تی اگر بھائی منگا نہ پوئی دے بعضی خبروں کے چی نکار پاگے کے سکار دے کہ بکار نہ لرو. بعضی کاروں نہ دا سی دی چاہے کہ بکار نہ ساتو. پپردی کار کے کار ساتل نہیں پکار. آپ بازی وہی پردو کارونو کے د بجلی پتارونو کے کار ونه ساتے. بجلی پتار کے کار ساتے اب چل دل نہ درزی ځان به خراب کی پہ ځان به پہ خراب کړی دے کی بګوته نه وای. دا الله کار دے الله چې څنګه ویلی بس اق شانتی دی اق شانتی مونو بس. لو ما فی السماوات و ما فی الارض دا اللہ پہ اختیار کی دی آسی چی پاسمانوں کی دی چی بزمکہ کی دی وما بینہما او آغا چی پدے منز دے دوارو کی دی وما تحت السرا او آغا چی لان دی دلم دے خٹینا. خلق و توی تحت السرا تحت سراتو نو لان دے دلم دے خٹینا. آغی کی چسری دا ټول دا اللہ پہ اختیار کی دا بل چاوا کی اختیار نہ چلی گی. علم دے نو آغی ہر سا اللہ تا معلوم دی بل چاہتا نہیں دی معلوم. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ کتب زورا کے خبر الرا فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى نو یقین آغا پوئی گی پا پٹا بانے و آغا چی خپٹی گی. یو سڑے پٹا خبر کئی او یو سڑے دسڑن راوبا سینا نا اللہ دسڑ پا خبر بانے پوئی گی. دسینو پر رازونو بانے اللہ پوئی گی. اللہ لا الہ الا ہو بل سوک داسی نشتی چی آغا پا پٹا بانے پا راز پا خبر بانے د سینو پا راز بانے پوئی گی. د سینے خبر آغا اللہ راوستیشی آغا پی پوئی گی بل سوک پی نہ پوئی گی. دا بعض خلق خبری کئی لانکی تا پتہ لگی کل اغلا معلوم ہے کل یو سکی کل بل سکی اٹول زانا منگڑت قصی دی منگڑت خبری دی. اللہ لا الہ الا ہو اللہ غزات تے چنشتے لائق دے بات سوا داغا نبل. آغا اللہ دے چاغا پا پٹ بانی پوئی گی پخکارا بانی پوئی گی. آغا ذات تے مشکل کشا دے پر یاد رستے. لہو الاسماء الحسنہ دا اللہ دا پار نمون دی دیر خیستا خیستا نتچی دا اللہ تا آواز کے نو دا اللہ پا نمون بانے وائے کنا بل چاہتا ولی وے بل نم پا کی ولی آخلی. وَحَلَا تَاكَ حَدِيثُ مُوسَى او آیا راغ لے تا تا خبر دا موسیٰ علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام خبر واورا تا تا راغل لے تا تو پاغیبانی خبری نے خبر نزان خبر کا. ازرا نارن دا بعضی خبری مخی بعضی وزنوں کی ویلشی دی چی کم خبر زیادی دا آغا سوک نہ کئی. موسیٰ علیہ السلام جو حال تکی دمرا کلنے تیر کو روان شو یو وسر پلان کېو یو پلان کېو دا روان شو.
او خلکو نه رخصت واغسته پلان کې ټیم باندې را روان شو، دا فضول خیسی دي. نه هغه ځینه را روان شوی دی، را روان دی. نو اذ رأى نارا مقصدی خبره، کله چې ولید ور یې ولیدو، ور نه دی خو دته ور ښکاري، رڼا ده. نو کم ځای کې چې د شپې رڼا خیږي سړی وایي هلته کې بلو ور به بلیږي. اذ رأى نارا کله چې ولید ور، هغه دور خو داسې رڼا چې خیږي نو رڼا به د څه شي، هلته بلپونه نه و. اذ رأى نارا کله چې ولید ور، فقال لأهله نوی خپل اهل ته مکوسو تاسو ایثار شئ دلته، انی آنست نارا یقینا زه محسوس کوم ور لره، لعلی آتیکم منها بقبس شاید چې راوړم تاسو ته د هغې نه سلیت کې، او اجد علی النار هدا یا عمومم دا غور په خوا کې یو لار ښودونکی عمومم هلته کې. نو چې هلته کې لاړ ځای ته ورسېد، نو هلته کې هادي وموندو، ور له تړی او نور یې راوړو. فلما اتاها نودی یا موسی، کله چې راغی هغه ځای ته کوم ځای چې ده لیدلی و چې دلته کې ور دی، دلته کې رڼا ده، هغه ځای ته چې راورسېد نو نودیا آواز ورته وشو، ای موسی انی انا ربک یقینا زه ستا رب یم، دا خبرې چې کومه زه ستا رب یم. فاخلع نعلیک آواز راځي، څنګه راځي، د کم طرف راځي؟ وای د هر طرف نه آواز راځي، یو خاص سمت نشته چې کم طرف نه راځي، مخکې نه راځي، شاته نه راځي، هر طرف نه آواز دی. انا ربک، نو سړی په دې باندې نه پوهېږي چې د آواز د کم ځای نه راځي. انا ربک زه ستا رب یم، دا خبرې چې کوم زه ستا رب یم. فاخلع نعلیک نو وباسه ته دا خپل پیزار دی وباسه. انک بالوادی المقدس طوا یقینا ته په وادی کې مقدس وادی کې چې نوم د هغې طوا دی، مقدس وادي ده چې هغه تاو راتاو ده، بعضې ځای تاو راتاوي، نو دې ته طوا هم د دې وجې نه وایي چې دا تاو راتاو ده. وانا اخترتک فاستمع لما یوحی، او یقینا ما غوره کړی ته مې چون کړی غوره کړی مې، فاستمع نو ته غوږ کېده لما یوحی هغه څه چې وحي کولی کېږي، تا ته کومه وحي کولی کېږي هغې ته غوږ کېده. اننی انا الله یقینا زه دا خبرې چې کوم زه الله یم، لا اله الا انا نشته لایق د عبادت سوا زمانه بل، نشته بل فریاد رس، بل مشکل کشا، بل حاجت روا ما سوا زمانه. فعبدنی نو خاص زما بندگی کوا، خاص فعبدنی نو خاص ما یو امانا. واقم الصلاة لذکری او قائم و مانزل رزما د ذکر د پارا، واقم الصلاة لذکری او قائم و مانزل رزما د یاداش د پارا، قائم و مانزل رزما د توحید د پارا. ان الساعة آتیۃ یقینا قیامت خامخا راتلونکې ده. اکاد اخفیها اکاد اخفیها اراده لرم چې پټ وساتم دې لره، یا اکاد اخفیها نږدې ده چې ښکاره به کمه دې لره، لتجزا کل نفس بما تسعی دې دپاره چې بدله ورکړی شي هر یو نفس لا په سبب په هغه څه باندې چې د کم کوشش کړلی دنیا کې چې څه کړلی چې هغه ته میلاو شي، هغه وویني. لا یصدنک عنها من لا یؤمن بها نو وانړی تا لره د دې قیامت نه من لا یؤمن هغه څوک چې ایمان نه لري بها په دې باندې، واتبع هواه تابعداري کړله د خواهش خپل، فتردا کتا خبره ومنله د هغه نه هلاک به دي کي او به دې رغړی. څوک چې ایمان نه لري د بې ایمانه سړي خبره مه منه، که د هغه خبره دې ومنله نقصان به تا ته کېږي. وما تلک بیمینک یا موسی وی هغه خو په خپله تباه دی، ایمان چې نه راوړي ایمان یې نشتی بې ایمانه دی، هغه خو تباه دی، خو تا به خراب کی. وما تلک بیمینک یا موسی
او ستری ستا په خلاص کې موسی ستا د خلاص کې څه دي؟ قال هي عصایا، موسی علیہ السلام وی دا زما امسا ده، اتوکل علیها، خبر دا سوا وما تلک بیمینک یا موسی، دا ستا د لاس کې خلاص کې څه دي؟ نو دې باندې سکه څه دی؟ دا څه شی دی؟ نو په دې باندې څه کوې ته؟ قال هي عصایا، هغه وی دا زما امسا ده، دا زما ده، پردۍ نه ده، اتوکل علیها، زه ټیک لګوم په دې باندې، واهش بها علی غنمی، او پاڼې سڼوام په دې باندې خپلو څاروو له، خپلو بزو له، ولی فیها معارب اخرى، په دې کې زما دپاره پیدې دي ډېرې، نورې پیدې پکې هم ډېرې دي، امسا ده ډېرې پیدې پکې دي. موسی علیہ السلام وی ښه، دا الله وی ښه. قال القها یا موسی، الله رب العزت ورته وایي قال القها یا موسی، الله وی اغرزوا دی لره ای موسی، فالقاها، نو وی غرزولا هغې لره، فاذا هي حیة تسعى، نو اچانک هغه یو مارو منډې والی. الله رب العزت ورته اوس پکې بل وی دغه فایدې پکې دي، یو فایده پکې زه بله درته ږدم. القها یا موسی، وی غرزوه، د لاس نه وغورځوه ته. نو فالقها، نو کله چې وغورځوله د لاس نه، فاذا هي حیة تسعى، نو اچانک هغه مارو چې منډې والی. دلته کې وایي حیتون، بل ذکر راضی وی کأنها جانن، او بل ذکر راضی ثعبان مبین. نکل و تو ثعبان وی اجتہا، کل و تو مار وی حیتن، او کل و تو وی کأنها جانن، گویا کہ نرے مار دے. نرے مار چی ناغا ډیر زر زر حرکت کئی، د دې وجه نه ورته جان وی، چې ښکاري نه، سترګو نظرې را کنټرول کولی نشي. نو بعضې وی یو وخت کې یو شانو، بل وخت کې بل شانو، او نور جنس د هغې مارو. نو که وړوکی دی نو هم ورته مار وی، که غټ دی نو هم ورته مار وی. او بعضې وی چې دا غټو اژدهاو، او حیتون مار دی، او جان ورته دې وجې نه وایي چې غټ دی نو غټ بیا تلی نشي، حرکت زر نشي کولی، او دا بالکل نری چی نو هغه ډېر زر حرکتونه کوي، تاویږي را تاویږي. سترګو په رب کې یو ځای ته بل ځای ته ځان رسوي. نو مار غټو، خو حالت یې داسې و لکه د نری مار په شانتې، حرکت یې داسې و. نو فاذا هي حیة تسعى، نو اچانک هغه یو مارو چې منډې والی. قال خذها ولا تخف، الله وی راوی نسا، ولا تخف یریږه ما، سنعیدها سیرتها الاولی، خامخا واپس بګو منګه دې لره اولنی حالت ته، څنګه چې اول امسا وه اقا امسا به بیا کو، بیا به تې امسا جوړه کم. موسی علیہ السلام وی لاس چې د خوله کې ورکو بیا امسا وه. بعضې لیکي وی د هغې دا موټی داسې و لکه چې ګورې ورته نو د مار د خولې په شان. نو چې لاس یې پکې ورکو نو هغه بیا هغه امسا وه. وضمم یدک الی جناحک، او یو ځای کا دا خپل لاس خپل ترخ سره، تخرج بیضاء من غیر سوء، راو باسی بیت تک سپین بغیر د صعیبنا، بغیر د څه بیمارۍ نه، آیتا اخرى دا شو بله نښه، لنوریک من آیاتنا الکبرى، دې دپاره چې وښایو موږ تا ته د خپلو نښو غټو غټونه. اذهب الی فرعون، لاړ شه فرعون ته، انه طغى، یقینا هغه سرکشه شوی دی، هغه سرکشي اختیار کړله. نو هغه پسې لاړ شه او هغه ته لار وښایه، هغه ته تبلیغ وکړه، واز و نصیحت ورته وکړه. خبره
دغه ځای پورې وشوه. نورې خبرې د موسی علیه السلام دي. موسی علیه السلام خپل څه بعضې معروضات پیش کوي، آیه تذکره راځي، هغه بیا شي انشاءالله. طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى نه دی نازل کړی موږ تا ته دا قرآن دې دپاره چې ته په تکلیف شې، الا تذکرة لمن یخشى، مگر دا واعظ و نصیحت دی دا چا دپاره چې یریږي د الله نه. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی، نازلېدل دي د دې کتاب دا هغه ذات د طرف نه چې پیدا کړي دي ځمکه او اسمان نو اوچت. الرحمن، هغه رحمان ذات ته علی عرش استوا، په عرش باندې برابر شوی دی. له ما فی السماوات و ما فی الارض، دا الله په اختیار کې دي هغه څه چې په اسمانونو کې یا چې په ځمکه کې دي. و ما بینهما، چې په منځ د دې کې دي. و ما تحت الثرى، او هغه چې د لمدې خټې لاندې دي. و ان تجهر بالقول، که ته په زوره کې خبرې لره، فانه یعلم السر واخفى، نو یقینا الله پوهېږي په پټه باندې هغه چې ښه پټېږي. الله لا اله الا هو، الله هغه ذات دی چې نشته له هغه د عبادت سوا د هغه نه بل. له الاسماء الحسنى، د الله دپاره نومونه دي ډېر ښایسته ښایسته. وهل اتاک حدیث موسی، او آیا راغلی تا ته خبر د موسی علیه السلام، اذ رأى نارن، کله چې ولید اور لره. فقال نو ویلي اهل خپل اهل ته مکوسو، تاسو یې سار شئ دلته، انی آنست نارا، یقینا زه محسوس کوم اور لره. لعلی آتیکم منها بقبس، شاید چې راوړم تاسو ته د هغې نه یو لیدکی، او اجد علی النار هدی، یا عموما د اور سره یو لار ښودونکی. فلما اتاها، نو کله چې راغی هغه ځای ته، نودی یا موسی، آواز ورته وشو چې ای موسی، انی انا ربک، یقینا زه ستا رب یم، یقینا زه چې دا خبرې کوم نو زه ستا رب یم. فخلعن علیک، نو بس خپل پیزار دی. انک بالوادي المقدس طوی، یقینا ته په وادي مقدسه کې چې طوا ده، چې نوم یې طوا ده، تاو را تاو ده. وانا اخترتک، او یقینا ما غوره کړی ته، ما چون کړی ته. فاستمع، نو ته غوږ کېدلې ما یوحی، هغه څه چې تا ته وحی کولی کېږي. اننی انا الله، یقینا زه دا خبرې چې کوم زه الله یم. لا اله الا هو، نشته له هغه د عبادت سوا زما نه بل. فاعبدنی، نو خاص زما بندگی کوا، زما عبادت کوا، ما ته آواز کوا، زما یو امانا. واقیم الصلاة لذکری، او قائم وا مانځل را زما د ذکر دپاره، زما د یاداشت د توحید دپاره. ان الساعة آتیة، یقینا قیامت راتلونکی دی. اکاد اخفیها، زرد چې پټ به وساتم دې لره، یا زرد چې ښکاره به کړم دې لره. لتجزا کل نفس بما تسعى، دې دپاره چې بدله ورکړی شي هر یو نفس ته په سبب د هغه چې کم کوشش یې کړلی. فلا یصدنک عنها من لا یؤمن بها، نو وانړی تعالی د دې نه هغه څوک چې ایمان نه لري په دې قیامت باندې. واتبع هواه، او تابعداري کړله د خپل خواهش. فتردا، کنې هلاک به دي کي، د هغه خبره ونه منې، خبره دې ومنله هلاک به شي، او به دې رغړی. وما تلک بیمینک یا موسی، او څه دي ستا په دې لاس کې ای موسی، نه دا څه دي، نو د دې فایده څه ده. قال هي عصای، وی دا زما امسا ده، اتوکل علیها، په دې باندې زه ټیک لګوم. واهشو بها علی غنمی، او پاڼې سڼوام په دې باندې خپلو بېزو دپاره. ولی فیها مآرب اخرى، په دې کې زما دپاره پیدې دي نورې. قال القها یا موسی، الله وی وغورځوه دې لره ای موسی. فالقاها، نو وی غورځوله امسا لره. فاذا هي حیة تسعى، نو اچانک هغه یو مارو چې منډې والې. قال خذها، الله وی راوینې سه، ولا تخف، یریږه ما. ان سنعیدها سیرتها الاولی، خامخا واپس بکو دې لره هغه ولني حالت ته. وضمم یدک الی جناحک، او یو ځای که د خپل لاس د خپل ترخ سره. تخرج بیضاء من غیر سوء، راو باسي وی ته تک سپین، بغیر د صاحب نه، بغیر د بیماری نه. آیة اخرى، د اشوه نښه بله. لنوریک من آیاتنا الکبرى، دې دپاره چې وښایو موږ تا ته د خپلو غټو غټو نښونه. اذهب الی فرعون، لاړ شه فرعون ته. انه طغى، یقینا هغه سرکشه شوی دی. الله رب العزت موږ له قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.